المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. مجاسم بيتكم نجامي مسجد قبرستان مسجد تهوى خطيب دي فهم بيان نبالا مختلف تصدر تفسيري بيان اسم الناس يمكن ودعا بلتهم كي توجه سركين بوري ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نزير له ولا مشير له وأشهد رسوله أرسله بالحق بشيرا ونزيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة العمر هي حتى مطلع القدر وقال النبي صلى الله عليه وسلم من صام رمضانا إيمانا وإحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه ومن قام ليلة القدر إيمانا وإحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. عظیم شان کتاب دراو کې ختم وشو هغه کې هغه ملګري چې هغه تراو کې شریک شوي دي ابتدا نه تر انتها پورې او هغه ملګري چې هغه
نن دعا د پار راغلی دی زوم باندې کوم زوم د دعا د پار راغلی باندې ته تقریر مو هم راغلی چې زما سوال او بهر کې دا یو ډېر مبارک او ډېر یو برکتی محفل دی تعالی عنه چې جسم له سره ډېر کمزور یو خو علم له سره د علم یو لوی خزانه وه عبدالله بن عباس رضی الله تعالی عنه عمر له سره ډېر کمزور دی خو علم له سره علم له سره د قرآن پوهې له سره ډېر لوی شخصیت دی دومره لوی شخصیت دی عمر فاروق رضی الله تعالی عنه هغه کبارو کبارو صحابو سره هغه صحابه چې هغه د خلیفه مشرانو هغه مشران صحابو اهل الحل والعقد هغه صحابه کرامو سره به عمر فاروق رضی الله تعالی عنه عبدالله بن عباس به کینولو هغه صحابه په هغې باندې طنز وکړ چې دا ماشوم هلک دی دا موږ سره د لوی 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 خلکو کې کېږي عام خلقو خپل تعلق خپل نسبت هغه د الله د کتاب سره د الله د رسول د سنتو صلی الله علیه وسلم سنتو سره تعلق جوړ کړی و نن د هر سړي په خوله باندې دا هغې یاد دی بادشاه لاړ شي بادشاه یې لاړ شي نن پارلمنت کې یو عظیم کرسی څنګه کړی دغه به څه بادشاهي دغه به څه مشري دغه به څه عزتي یو ځای وایي امام بخاري رحمه الله یو ځای ته راتللو خلک استقبال ته راوتلي استقبال ته راوتلي امام بخاري را روان دی رحمه الله خلک د چتونو د پاسه ولاړ چتونه په خلکو را پرېوتل زرانا د بادشاه بیبی بادشاه ته ویل راشه وګوره ستا کوم بادشاه یې هغه د زړونو بادشاه چې د خلکو زړونو کې ځای نیولې دی خلکو له زړونو کې ځای عرض دار یې زما عزتمن دی نن موقع ده چانس دی وخت دی نن موقع ده موقع ده موقع ده راځئ چې د خپل تعلق دا د خپل د الله د کتاب سره دی جوړو به که نه جوړو مولانا صاحب نن درس کې ماته پته دا د شوګر بیمار هم دی مولانا صاحب څومره نارې ته بناست دنش په درجه کې دي سره پنځه کسه دنش په درجه کې زنانه خو ماشاءالله ډېر ما سم سره پنځه کسه داسې ناست خو زه پته یم چې زما ټیم وختي دی خلک اوږده وي ماسپخین نماز خو خلک نه کېږه ماسپخین نماز داسې موخه تاسو کې رښتیا وایي د لیمار به څومره کسان به د لیمارې دې کې چې راب څوک کېږي هغې نورځې کې اړیکې زما په خیر چې د نش په درجه کې به نه به هغې د لیمانان به اوږدوي دا ټول روزګار داسې نه کړه ده دا د الله احسان په ځان منې که نه منې که تا یې هغه مزدور او د هغه غریب غوندې سر پورته کېدلی او مزدوري دې کوله یا د ټوله شپه د پردۍ خښتې دې وړلې هغه دې لګولې ټوله شپه دې شوکې راولې بیا اله العالمین په دې جومات کې ستا د کلام ختم شوی دی الله چې چا ویلی دی څوک ورته ودرېدلی دی اورېدلی دی الله تعالی هغه ټول له اجر عظیم ورکړي الله موږ د دې قرآن د وجې نه چې نن د هغې ختم دی موږ کم راغلي الله ستا په دربار کې هیڅ کمی نش کړی الله زموږ په عملنامه کې دغې ثواب ولیکړي اله العالمینه زموږ دا معاشره دا په قرآن او سنت باندې ته درسته کړي الله زموږ د معاشره کې زموږ کورونو کې الله د قرآن او د سنت احکام جاری کړي الله د قرآن او سنت علوم زموږ په دې کورونو کې الله ته جاری کړي زموږ سینې زموږ ذهنونه الله دا په قرآن او سنت په علوم باندې منور کړي الله زموږ په اولاد کې زموږ په رشتہ دارو کې دي مسلمانانو کې اله العالمین د قرآن حافظان عالمان پیدا کړي الله دا معاشره زموږ ډېره بل طرف ته روانه ده
ډیر بل طرف ته روانه ده یا الٰه العالمین زمون د دې معاشره د نوجوانانو ته اصلاح وکړي الله دا نوجوانان ته قرآن خوان کې الله دې د خپل کتاب شاګردان کې دې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنت شاګردان کې او د هغې متبع کې الله زمون کورونو کې خیرونه او برکتونه واچوي الٰه العالمین ډیرو خلک هغې راغلي دي او د هغې په زړه کې څه ارمانونه دي او د هغې په زړونو کې څه مقاصد دي موږ ته معلوم نه دي خو الله ته پټ نه دي الله ته هغه ټول معلوم دي الٰه العالمین د دعا د قبلېدلو وخت دی الله الٰه العالمین شپه ده او موږ د خپل عاجزۍ او د محتاجۍ لاسونه تا ته پورته کړي دي الله چې د چا څه شرعي حاجت وي الله د خپلو خزانو نه پوره کړي الله د چا څه شرعي حاجت وي اولاد یې نه وي الله نیکان صالحان اولاد را ورکړي الله اولاد یې وي الله ته ورته نیکان صالحان کړي الله رښتې نه وي الله ته ورته مناسب او ښې رښتې ورته الله ورکړي څوک قرضداري د قرضونو نه اخلاص کړي الله څوک بیماران دي دې مجلس کې په کورونو کې نارینه وي زنانه وي هسپتالونو کې الله شفا کامله عجل ورته نصیب کړي الله څومره مسلمانان وروڼه خویندې څومره چې هر څوک دي الله په دې روژه کې په دې کال کې د دې نه مخکې وفات شوي دي الله هغه ټولو ته بښنه وکړي الله د رحم عمله ورسره وکړي الله د رحم عمله ورسره وکړي الله که عذابونه کړي عذابونه ترې لرې کړي او که عذابونه کړي وي الله درجې عالی یې نصیب کړي الله کوم مسافرونه دي بار ملکونه کړي هر سړي پړه کې د خپل وطن د خپل ملک هغې ارمان وي الله دې خپل وطن خپل ملک ته صحیح سلامت او ډکې منګولي الله خپل کورونو ته راولي الٰه العالمین اتفاقیانې اختلافونه ډېر بېدینانې ډېرې شوي دي فطرې ډېرې شوي دي الله دې اختلافونه نه موږ وساتي الله دې بېدینې نه موږ وساتي الله موږ د یو بل سرونه رونه کړي الله زموږ زړونه کې د یو بل سره مینه محبت پیدا کړي الله زموږ د یو بل سره موږ رونه یو او موږ رونه جوړ کړي الٰه العالمین زموږ په زړونه کې د یو بل سره مینه محبت پیدا کړي الله دا کینې بغضونه حسدونه الله دا په مینې محبت باندې بدل کړي الله چې کله موږ د دنیا نه وساتي الله زموږ په جبه او زړه باندې دا کلمه جاري کړي لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دا مسجد فاروق اعظم کې نن ختم د قران کریم او دا ختم شو مولانا بچا سے پکې بیان وکړ قبرستان مسجد والا بس دا خنن د رښتې مروجه 13 شو او دا سو روجی فاتی دي بچ سومره کسان دا आवाज اورینو په کار دا د پدې شپو کې لیلۃ القدر شپه راځي کوشش وکړي چې پای کې خامخې سوالي او د لیلۃ القدر نه محروم نه شي او باقی چې څومره شپې پاتې باقي خپل تهجد او تراوی تلاوت منځونه دعاګانې بس دا وکړه دا پیغام دی ټول مسلمانان رونو ته او دعاګانې به ان شاء الله وته کوو اخر دعوان الحمدلله السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ رونو خی وی جوړې وی الله هم خوشاله او آباد لره الله هم کامیاب لره او سفرونو کې الله خیر او برکت واچوه خو چونکې حالات ډیر نازک دي نو د خپل ځانونو د خپل اولادونو د خپل کورونو خاص کر د دین په لحاظ سره ډیر زیات کوشش کوي او تاسو ټیک دی چې مدارس یا مساجد هغه تاسو نه جدا دي لري دي او بل طرف ته اسباب د سہولت تاسو سره ډیر شته نو خپل بچي زما دا یو ډیر عاجزانه خواست دی خپل ورونو مسافرو ته چې خپل بچی خامخا نارینه او زنانه هغې باندې سکولونه هم او هغې سره مدارسو کې د قرآن ترجمې احادیث دا مور باندې خامخا زده کوي او دا د بچو په موږ تاسو باندې یو حق دی اسلامي که قیامت کې هغې موږ نه د خپل حق تپوس وکړي نو موږ نه د دې حق تپوس موږ نه کوی شي چې ماته دین خولې یا نه خولې نو کم از کم دا زما ډېرې ارزو ده ډېره مې تمنا ده او الحمدلله زه چې څومره پوهیم نو هغه خلک چې بهر دي هغې د خپلو بچو د دین په باره کې زمونږ په دې ملک کې چې کوم دي نو د هغې نه الحمدلله هغې تیز دي او تکړه دي
نو کوشش ان شاء الله دا وکي نورم چې دا بچي ستاسو هغه په دین باندې همیشه لپاره قائم او دائم شي. دنیا کې مساز لپاره خیر دی او د آخرت کې مساز لپاره خیر دی. او نور رمضان ان شاء الله په ختمېدلو دی. زه به اډوانس کې بیا داسې ملګري به پیدا شي یا نه زه تاسو ان شاء الله د هغې مبارکي ویم. الله دې ستاسو روجې ستاسو صدقې ستاسو تلاوتونه ستاسو تعجد او ذکرونه الله دې په خپل دربار عالی کې قبول او منظور وګرځي، بلکې د تمام اهل اسلام الله تعالی دې د دې په وجه باندې په دې تمام دنیا کې الله دې د خیر فیصلې راولیږي. او زما د طرفه ټولو ته سلامونه. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.